لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما. نن جمعه مبارک ورځ ده او دې ورځ باندې چې زمنګ د جمعه نن کوم خطبه ده او داغي موضوع من خودل داسې ده چې په غزه کې او په فلسطین کې چې کوم ظلم او بربریت دی بلکې د ظلم داستانونو په هغه کې رقم شول او د ظلم یو انتها په هغه کې وشوله. په دې حالاتو کې په امت باندې جهاد فرض شو او د هغې په باره کې علما کرامو فتوا مو لګوله او ورسره د ټول اسلامی امت نه د فلسطینیانو سره د حمایت داغي په आवाज کې خپل आवाज شاملول د دې مطالبه د امت نه وشوه او داغي سره د مسلم حکمرانانو نه او دارنګي د مسلح افواجو نه د جهاد مطالبه پاغي کې وشوله چې تاسو د اسرائیل خلاف جهاد او جنگ وکړي اعلان وکړي او دې سره پکې بل خبره دا وشوله چې اسرائیل به منګه د جنگ په میدان کې هم هغوی شکست ورکو خدایي سره منګ به هغوی معاشي تور باندې کمزوري کو معاشي تور باندې او معاشي جنگ هم د هغوی سره کو نه منګ به د هغوی د مصنوعاتو نه بایکاټ وکړو. دا دو درې خبرې باغی کې وشولې 13 جمعه په دې باندې ما خبره کړې تاسو کتل 13 جمعه داننه 18 تاریخ ته غالبا په 12 تاریخ باندې جمعه یا په 13 تاریخ باندې و دغه ورځ نه تر د نن ورځې پورې یو قسم مذاق د دې فتوی زمنګ مسلمانانو وړاو چې باغې کې باقاعده تر باندې علماء شامل دي په دې مذاق کې سیاسی خلک هم شامل دي او دریم نمبر په دې مذاق کې زمونږ عوام الناس هم شامل دي. الحمدلله دا ډېر لوی تیاری سره مانندې خطبې لدا مواد راوړي دي. دا درې واړه کم طبقې د دې جهاد په باره کې چې د هغوی کوم اشکالات دي د غزه او د فلسطین د جهاد په باره کې د هغې د ازاله او دارنګ داغي د اطمینان کوشش وکاو کوم چې زما ذمہ داری دا او نور که څوک مطمئن کیږي مطمئن بشي او که څوک نه مطمئن کیږي جواب الله لغم ورکړي زما مور کومه ومنګ چون کې د نبی له صلوات والسلام په دې منصب باندې د ناس ته داول روچره منګه د نبی له صلوات والسلام په دې منبر او محراب کې ناس خلک یو
او دا علما د انبیا وارثان دي، نو د نبی علیہ السلام د وراثت حق به ادا کړي، نو په دغه بنیاد باندې خپل سناکام غونې کوشش وکړو. لہذا نن جمعه کې به خالص طور باندې دا باندې یو تقریر نه بلکې دا به یو کلاس په شکل کې چې د فلسطین او د غزې د جهاد په حواله سره کم سوالات، کم اشکالات، کم اعتراضات دي داغي جوابات به ان شاء الله کوو. او دویم نمبر دا کم خلک چې د دې په باره کې پروپیګنډا کوي داغي برته ان شاء الله یو جله کم کار کوم چې دې اعتراضات ولیکي او بیا داغي جواب منګ څنګه کړه دې څنګه کو نو بدی به خبره کوم. ټول اول نمبر سوال راځم چې تاسو وکتل چې په 11 اپریل په اسلام آباد کې په 11 اپریل باندې دا نن 18 اپریل نیشنل فلسطین کانفرنس وشو په اسلام آباد کې او پاغه کې جناب مفتی منیب الرحمن صاحب او جناب مولانا تقی عثمانی صاحب دا پیش او نور د پاکستان جید علماء کرامو فتوا لګولا چې فلسطین کې ظلم دی او زیاته دی، لہذا مسلم حکمرانان کم چې په او آی سی کې دي 57 اسلامی ملکونه دي په دی باندې او دارنګه د دې په افواج باندې جهاد فرض دی، لہذا دی با د غزې د مسلمانانو په حمایت کې او د اسرائیل خلاف جهاد وکړي او د الاقرب فالاقرب د اصول مطابق، یعنی اول به د غزې خلک جهاد کوي، د غزې خلکو جهاد نشو کولای आवाज نو بیا چې کم نږدې و ته کم سټیټس دي ریاستونه دي هغه به جهاد کی سالي او داغې نو ورستو بیا څومره چې وته نږدې حکمرانان دي حکومتونو د هغه به جهاد کوي. دا یو فتوا لګیدله په 11 اپریل باندې نیشنل فلسطین کانفرنس. مفتی منیب الرحمن صاحب مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب دا فتوا لګوله او دا د پاکستان چوټي کې علما کرام دي غټ علما هم دي پاکستان کې، مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمن او دارنګه مولانا محمد مفتی تقی عثمانی صاحب د دارالعلوم کراچي او د لوی سکالر دی، لوی عالم دی، مفتی اعظم دی او نور علماء کرام داغي تایید وکړو. نو په دې باندې یو سوال دا راغی چې د جنگ دا فتوا د دې مولیانو له حق چا ور کړی دی چې دی د جنگ او د جهاد فتوا لګي. یو سوال دی یعنی مفتی منیب الرحمن صاحب لا یا مفتی تقی عثمانی لا یا نور علماء کرام له دا حق چا ور کړی دی چې تاسو فتوی لګو. یو سوال دی د دې سیده ساده جواب دا دی که څوک مسلمانی او د چا په زړه کې درد او د چا د زړه د غوښې نه جوړي او په دې کې د انسان همدردي وي، دا په انسانیت باندې خپګيږي، دا په ظلم باندې خپګيږي، نو زه هغه خلکو له جواب ورکوم. هر کس او ناکس ته جواب نه ورکوم ځکه هغه د جواب اړو مستحق نه دي. د دې خبرې جواب چې دی مولیانو فتوا د جهاد ولې ورکړل او دا یې سید دی له چا ورکړل، جواب دا دی چې زبا دوه قسمه جواب وکم. یو دا چې تاسو ماته د سي جنگ راوخی په 1400 سال تاریخ کې، یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت 1450 سال وشول چې نبی علیہ السلام راغلی دنیا ته. د هغه د رسول الله د هجرت نواخلا تر د نن زمانه پورې ستاسو نه تاسو کومه چې د جهاد موقع کله راشي د جهاد په تو څوک ور کوي، دا غي جواب بتاو کې چې داغي د فتوی حق د دوو کسانو سره دی. اول حق دا د خلیفۃ المسلمین دی چې د ټول دنیا کم خلیفہ وي، د مسلمانانو خلیفہ انفروا خفافا وثقالا، کم چې امیر المؤمنین د مسلمانانو وي نو هغه امیر المؤمنین براولږي او دا به د جهاد اعلان وکړي. نو کله چې امیر المؤمنین صاحب د جهاد اعلان وکړو نو دا د جهاد اعلان چې کله وشي نو بیا په امت باندې جهاد په اسیم پر شوی د فتوی د وجنه جهاد نه فرض کیږي. په دې خبر رمضان په یول غواړي ګوري. دا مطلب نه چې په 11 اپریل باندې د ماسپخین پر ټیم کې د فتوی نه بعد جهاد پر شو او په 10 اپریل جهاد فرض نه و. جهاد پر شوی خدا امیر المؤمنین راولږي او د جهاد د فرضیت اعلان صرف وکي، اعلان خبر به تاسو پوهیږئ، اعلان وکي. خو بدقسمتي دا ده چې ټول دنیا خو یو امیر المؤمنین نشته. کم ځای کې امیر المؤمنین دی چې هغه په لاس د ټول مسلمانانو بیت 57 اسلامی ملکونه دي، د هر یو وطن خپل وزیر اعظم دی، خپل صدر دی، خپل کابینه ده، خپل آرمی ده، خپل ملټری ده، خپل داغوی عدلیه ده، خپل داغوی مقننه ده، خپل داغوی عدالتونه دي. د ټول دنیا خو یو امیر المؤمنین نشته دی چې هغه اعلان وکي.
نو چې کله نشته دی نو دا ذمہواری ختمه شول، جهاد به نه کېږي. نه، دویم نمبر کار د دې علماء کرامو دی چې دا علماء کرام به دا فتوا به لګوي. کم چې لوی لوی علماء کرام دي، کم چې فقها دي، کم چې مجتهدین دي، د چا په فتوا باندې او د چا په خبره چې د امت اعتماد دی، هغه خلک به راپاسېږي او دوی فتوا ورکوي. نو موږ خدا وایو. نو ستاسو نه تپوس کوو، تاسو وایي چې ردی جهاد د فتوی د خلکو لا اختیار چا ورکړی دی. نو ستاسو نه تپوس کوما چې موږ وایو د جهاد اختیار د فتوی د امیر المؤمنین سره دی او یا د علماء کرامو سره دی. دین علاوه بل څوک د جهاد فتوا اعلان وکړي؟ څوک شته راسي د تاریخ کې دا څوک شته؟ بلکې زه به دا وایم بالفرض کې به د پاکستان مثال به والما، د پاکستان مثال، د پاکستان وزیر اعظم صاحب بالفرض شهباز شریف صاحب، د هغې نه وړاندې وزیر اعظم عمران خان، او یا اوس چیف اف دی آرمی سټاف حافظ عاصم منیر دی او د هغې نه مخکې باجوا. نو که د جهاد اعلان کړی نو تاسو منو سره کم دی چې څوک سره مني؟ اوس خو حالات د سیدي په د پاکستان کې د سیاسي کلچر دومره لري تللی دی چې کله په تیره زمانه کې عمران خان وزیر اعظم او باجوا کله چیف اف دی آرمی سټاف نو د نورو خلکو ته کنځلې کولې، مسلم لیګیانو د خلکو کنځلې کولې، ورته بدره دی ورته ویل، نه عمران خان منو نه باجوا منو. اوس چې کله عاصم منیر دا چیف اف دی آرمی سټاف دی او شهباز شریف کله هغه وزیر اعظم دی، اوس هغه نورې ورسره نه مني، هغې پسې بدرد وایي. نو دا خو تاسو منئ نه. نو چې د دوی فتوا باندې ستاسو اعتماد نشته دی، د دې وزیر اعظم صاحب او د دې صدر ته نه منئ، د دې چیف اف دی آرمی سټاف نه منئ، او دلته اوس وایي چې علماء کرامو اختیار چا ورکړ دی، معلومیږي ده چې ستا خلاف اصل کې د چا سره د جهاد سره دی، ستا نور څه اختیار نه دی، نور کار دی نه دی. دا بنیادي خبر سوال دی، په دې خبره باندې ځان پوهول غواړي. ګورئ دا د جذباتو خبرې نه دي، او دا د سلیکشن هم نه دی چې د چا وټونه زیات شو د به ګټلي او د چا خلکو چې د چا د فکر مولیان زیات دي هغوی فتوا لګي دا به خلک مني او چې د چا هغه کم دی هغه به نه مني. دا سلیکشن خو نه دی، سیاست خو نه دی، دا خو د اهمه فریضه ده. نو موږ خو وایو چې د جهاد اعلان خو کړی علماء کرامو دی، ته وایې دا اختیار له چا ورکړی؟ دا له شریعت ورکړی دی. امیر المؤمنین نشته دی، او چې کله نشته دی نو بیا اختیار هم دغه علماء کرام دی به تا ته وایي چې جهاد فرض دی او جهاد فرض نه دی، بل څه خو داسې نشته. د سیاسي حکمرانانو خو څوک نه مني، د افواج خو څوک مني نه. نو چې د افواج هم نه منې، د سپه سالار هم نه منو منګه، د وزیر اعظم هم نه منو، د صدر هم نه منو، د علما هم نه منو، د چا به منو؟ بیا دی خو بیا دا مطلب دی چې جهاد میهاد نشته دی، بس ختمه شو خبره، جهاد نشته، جهاد بیا نشته دی. نن یو ځای کې ناستو مونږه، نو بعضې خلک داسې وي که نه سادهګانې د دین نه نه خبر، چېرته یو شی اورېدلی. موږ پرنسپل صاحب نن خبره کول باجوړ کې چېرته یو کس راغلی و، نمازه نه پس به چېرته خبره کوله، نو په خبره کې ویل چې د الله تعالی په دې مباح څیزونو کې، په جایز څیزونو کې دوه څیزونه ډېر بدي شي، جایز هم دي او بدي هم شي. څه شی دی؟ یو طلاق دی، بل جهاد دی. حدیث کې خدا راغلی دی چې ابغض المباحات الی الله الطلاق دی، چې په جایز کارونو کې د الله کوم شی بدی شي نو هغه څه شی دی؟ طلاق دی. بدی شي خو دې نه بغیر کار نه کېږي. نو هغه صاحب سره ځان نه بل شی ملګری کړی دی چې یو طلاق دی بل جهاد دی. څوک پسې پاسېدلی چې الله دې غرق او تباه کړه، دا ته څه وی؟ جهاد د الله تعالی په کوم ځای کې بدی شي؟ جهاد ته خو الله رب العالمین فرض ویلی دی، او الله رب العالمین فرمایي عسى ان تکرهوا شیئا وهو خیر لکم. ستاسو به یو شی خوښ نه خو باقي به ستاسو دپاره خیر، الله خو دې ته خیر ویلی دی. دا بنیادي در باندې هغه نیم حکیم خطر جان او نیم ملا خطر ایمان والا خبره ده. زه خاص کر په سوشل میډیا باندې چې کوم ملګري کار کوي هغوی ته وایم چې خلک وایي که نه چې د بجلۍ په تارونو کې او د الله په کارونو کې به ګوتې نه ومانګه، دقه موقع موږ ته وایي دا د بجلۍ تارونه دي، دا د الله کارونه، دا د بجلۍ تار دی، دی چې لاس وړی تا به نیسي. لہذا چې تا ته دا پته نشته دی چې جهاد څه شی دی، د دې دپاره د اباحت شرطونه کم دي، د وجوب شرطونه کم دي، د فرضیت شرطونه کم دي. څوک به د جهاد اعلان کوي په چا باندې فرض دی، د احکام څنګه دي، د دې آداب څه دي، د دې شرایط څه دي، نو بیا خپله په ارام باندې ونیسم، بیا نه پوهېږي په دې خبره باندې. قرآن کریم کې الله فرمایي که نه فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، چې کله تاسو نه پوهېدي په خپله باندې نو بیا د اهل ذکر نه تپوس وکړئ. نو اهل ذکر نه وکړئ تپوس که نو ځان نه ولې فتوې لګوئ تاسو؟ بار تقدیر دا یو بنیادي سوال چې دا سوال چې علماء کرامو د اختیار چا ورکړی دی، نو دا ولې شریعت ورکړی دی. او که تاسو ته داسې څوک معلوم وي چې هغه د جهاد فتوا ورکولی شي نو موږ ته وښایي چې موږ د هغه فتوا باندې بیا عمل وکړو. په دې ناستو کې چاته څوک معلوم وي
یا په ټوله دنیا کې ستاسو د چا باندې اعتماد شته په پاکستان کې راته وخت د علماو نه بغیر د چیلنج ورکوم ټول دا سوچ د ما د خبر یاوري ټول تر چیلنج ورکوم دا علماء کرام تلری کې داته چې بس روزانه لګیا یو غړې وړې وي او په دې پاکستان کې په دې افواجو کې او په دې سیاسي خلکو کې په دې مذهبي خلکو کې ماته یو شخصیت وخایا چې باغ د خلکو اعتماد دي چې دا عالم نه دی او د خلکو په اعتماد دی په خلک نه دي خو تاسو نه منئ چې دا علماء نه منئ او د دې خلکو نه منئ نو بیا به د چا منو منګه دا د فلسطین د جهاد په اړه کې یو وزنی سوال چې دا د هر چا په ذهن کې پروت دی او نن چې سړی په سین په غاړه ناشته دغه بحث دی بیٹک کې ناشته دا بحث دی خړ په غاړه ناشته دغه بحث دی په جماعت کې دغه بحث دی په سکول کې دا بحث دی په کالج کې دا بحث دی یره چې دی مولیانو دا پتو لګوله دا دې چا ور کړی دی دا ولتانه دی ور کړی دا ول طالبان مولیانو نه دی ور کړی دا ول الله او رسول ور کړی دی کنه امیر المؤمنین نشته دی نو بیا به هم دی به د فتوی اعلان وکړي او دغه خلک دی چې تا ته مسله کوي د طلاق مسله د چانه به تاسو کې د عالم نه د نکاح تاسو بچانه کې د عالم نه د منځ تاسو به د چانه کې د عالم او د مفتی نه به کې او د سماعت شو او د جوړ شو چانه به تاسو کې دا حلال او حرام د چانه به تاسو کې د عالم نه خودل د جهاد اختیار نور کوم ورله معلومی کې دا چې بنیادی تربانی دشمنی زمنګ د دین سره ده دین سره دشمنی ده دویم نمبر یو بل سوال پدې کې دا چې ټیک دزا د جهاد پدوی حق دا د علماو سره د خود پاکستان دی مولیانو د اختیار چا ور کړی دی دا سوال له سورو زونه پدې میډیا باندې گردش کوي چې بیا عرب علما ولې اعلان نکو د غزې هغه ولې نه کوي د فلسطین هغه ولې نه کوي د سعودي عرب د دوبۍ هغه ولې نه کوي د پاکستان په مولیانو باندې کم تندر را پریوته دي چې د مرزور دی بجدي را لګیدلې دي د پدوی اعلان کړی دی چې جهاد فرض دی دوی د حق چا ور کړی دی خپل معلومات درست کوي زره ته ما دا فتوا د پاکستان علماء نه دور کړي د جهادي فلسطین فتوا اول د پاکستان علماء نه دور کړي اول دا فتوا ور کړي دا انټرنیشنل یونین اف مسلم سکالرز په نوم باندې IUMS دا غینه مخفف دی IUMS انټرنیشنل یونین اف مسلم سکالرز چې دا غینوم دی عالمی اتحاد برای مسلم علما عالمی اتحاد برای مسلم علما داغوی دا پروگرام ہو پا 31 مارچ 2025 بانے دا 13 میاش 31 مارچ 2025 بانے اغوی دا سکارو کو چی دی اجلاسو کو او د فلسطین په د حالاتو باندې اغوی سوچ فکرو کو جایزه واغستلا او په دې نتیجه باندې ورسېدل چې په امت باندې jihad فرض دی او بیا راولګېدل په 5 اپریل باندې اغوی د خپل اپیشلی اعلان وکړو 5 اپریل باندې اپیشلی اعلان وکړو چې په امت باندې jihad فرض دی عالم اتحاد برای مسلم علما نو دا په 5 اپریل باندې اغوی د فتوی اعلان کړل سبا دا ستاسو د پاکستان مولیانو سره نه لګي چې د پاکستان مولیان د نه خوخ د دنیا غمستانه دي خو دروغ وي اصل کې ودا عرب علماء عالم اتحاد برای مسلم علما دا عرب علما دي دا پښتانه نه دي پنجابیان نه دي سندیان نه دي دا زمون قوم پرستی خو د حد خبر ورسو چې موږ د یو عالم او د بل عالم خبر نه منو دا خو د عرب علماء دا فتور کړی دا او په 5 اپریل باندې ورکړه د 5 اپریل نو وروسته 6 7 8 9 10 11 ورځې پس په 11 اپریل باندې په اسلام آباد کې بیا نېشنل فلسطین کانفرنس د علماء کرامو د پاکستان وشو او په 11 اپریل باندې د دې فتوی تصدیق او توثیق او تایید وشو نو چا پته ورکړل پاکستان مليان ورکړل دا نه عرب علماء ورکړل دغه فتوی تایید د پاکستان علماء کرامو وکړو بیا ته اعتراض په سبانه حاصل چې د خلکو ذهن کې شکوک شبهات چې پاکستان مليان ولا پته لګوله د پاکستان مليانو غلط کارو کو ټول دنیا و چې jihad نشته ګور مصر ولا و چې نشته ولې موږ دا زمون قبله مصر دی چرته سو یا د مصر نه بچرته فتوا راځي موږ په هغه باندې عمل کو د مصر اخو اسم دین خرڅ خلق دی مصریانو کوم تاریخ دی د مصریان او د مصر مفتی اعظم او داغي علما دا خو دین خرڅ دي خپل دین خرڅ کړي لري اخو د امریکای او د یورپ ټټوان دي داغي نه موږ فتوا لو په هغه باندې عمل کو یا غو ته فتنه ویل داغه او تسلسل فتنه وي دی ورته کنه ولې نو بده خبره باندې ځان په یکا چې دا فتوا د پاکستان علماء نه ور کړی ښا دا مې درته ویلو دا معلومات په دې انټرنیټ باندې موجود دي دا فیسبوک باندې شیر شي او تاسو به کتلو چې دغه علماء کرامو د فتوا ور کړی و البته په دې کې د یو خبرې کوم دا واوره په دې فتوا کې سو د دې انټرنیشنل یونین اف مسلم سکالرز IUMS د دې علماء کرامو د فتوا سوا
ځکه دلته یو سوال دی بل هغه سوال لري چې بس دا مولیان په خپل ولې نزي او موږ ته و چې لاړ شي نو تا ته نه وای صاحب تا ته نه وای چې تلل شي jihad لا سی ویلي دنو واورا اول خبر پدې کې دا وا چې فلسطینی عوام پر jihad فرض ہے فلسطینی عوام پر jihad فرض ہے د کوم عوام ذکر چې راغله دي نو هغه د فلسطین د خاور چې کوم مسلمانان دي نو پاغي jihad فرض دی او بیا وہ یہ فریضہ ان سے شروع ہو کر دیگر مسلم ممالک تک پھیلتا جائے گا چې اول به د فلسطین خلک جهاد وکي کوم چې اقرب الاقرب استلام ویلې وا د فلسطین خلک به جهاد شروع کی هغه چونکه اول مقابله نشي کولای بیا به داغې نه شروع شي دیگر ممالک یعنی مصر ورته نږدې دی لبنان ورته نږدې دی عراق ورته نږدې دی ایران ورته نږدې دی شام ورته نږدې دی دغه خلک براولږي او دی په جهاد کې سوالي نو د مصر حکومت خو هغه د داغې د فساد او د فتنې پتور کړی دا یو خبره ده بیا سوي دویم نمبر وی مسلم حکومتوں پر لازم ہے په مسلم حکومتونو باندې دا لازم ده چې هغه د اسرائیل خلاف عسکری او اقتصادی اقدامات وکړي مسلم حکومتوں پر لازم ہے کہ وہ اسرائیل کے خلاف عسکری اور اقتصادی اقدامات کرے بیا موتانه یادی مسلم رولرز یادی حکمرانان دا 57 اسلامی ملکونو چې دي د دې حکمرانان دی راولګي دي د دوه قسمه اقدامات چې یو عسکری فوجان دی ولګي دویم اقتصادي تور باندې یاغوی دي دغه اقتصاد سره دغه اقتصادي کمزوري کې او د غزي هغه دی اوچت کې دغه سره تعاون وکړي دا د مسلم حکمرانانو کې ماته خو نه یاد کړی دوه شو دریم نمبر خبر پدې کې دا و چې اسرائیل اور اس کے حامیوں کے ساتھ کسی بھی قسم کا تعلق حرام ہے دا خبر لګ مې بدلګي نو دا ټوله خبر دی لپاره موږ جوړې کړې دي دا وایي چې اسرائیل او داغي چې څومره حامیان دي حامیان یې څوک دي دوبۍ والا دویم دا وی حامیان دي زره ته خیمه د مالک لی ځان سره یو پاغي کې دوبۍ والا دي یو ای والا یو پکې سودان والا دي یو پکې مراکش والا دي بل پکې بحرین والا دي چاغوی د اسرائیل ریاست تسلیم کړه د بنیادی تور باندې په ابراهیم اکاټ کې او په دې ډیل اف د سنچري کې زپاغي باندې خبرو کومه چې دی راول کې د اسرائیل تسلیم کو داخله کې یادې دا تالی سي دي وای دا کې اسرائیل دی او کې داغوی دا حامیان دي داغوی سره به هیڅ قسم تعلقات منګ نه ستو دا حرام دي دا پرېګ د داخله دا د اسرائیل ملګری دي بده کې غلط څه شی دی ولې دریشو او سلور نمبر خبره کړي وا چې ایک متحده عسکری اسلامی اتحاد کی تشکیل کی اپیل کی چې د 57 اسلامی ملکونو ته ویلو چې تاسو متحده فوج جوړ کړئ یو عسکری اسلامی اتحاد جوړ کړئ تاسو عسکری اسلامی اتحاد چې د 57 اسلامی ملکونو داغي فوجان په دې کې شریک یو دي په شریک باندې په اسرائیل باندې پریشر واچي او داخله د ظلم نه بچ کی دا سلور خبري هغه وکړلې او په 5 اپریل باندې چې کله یعنی په 31 تاریخ باندې خبري وشولې او په 5 اپریل باندې اپیشلی اعلان وکړو چې دا جهاد مقدس جهاد دی او ټول امت باندې په مسلم حکمرانانو باندې فرض دی دا سلور خبري په دې پتو کې دا دغه کانفرنس کې انټرنیشنل یونین اف مسلم سکالرز دی عرب علما دي پاغه کې ټول دنیا غړ علما کرام دي دا فتوا وی ولګول او بیا درته ماویلو چې په 11 اپریل باندې د پاکستان جید علما کرام راولګیدل او هغه د دې فتوی توثیق وکړو د دې تایید وکړو نو دې فتوی کې یو خل سړی سیاسي اختلاف دی جذباتي اختلاف دی وطني اختلاف دی اسقار دی داغي جواب خود نه په معنی فرض دی نه منګ ورکو نه منګ ته د ضرورت شته خو شری پوینټ اف ویو باندې شری نقطه نظر باندې کې د چا په دې پتو باندې اعتراض نه غدي بیا مراجعه علماء کرامو ته چې دا خبره به غلطه را او د قران یا د حدیث ریپلانی سیکشن سره د دې آیت حدیث متصادم ده بیا علماء کرام بکی اصول فکر بولی خبر باندې بتا سو رسې دا بنیادی تور باندې هغه فتوا چې ما تاسو ته د عالمی اتحاد برای مسلم علما او بیا د پاکستان چې کوم نېشنل فلسطین کانفرنس ته باقی دا فتوا لګیدلې دا بنیادی تور باندې علما د پاکستان فتوا نه وا دا فتوا بنیادی تور باندې د هغه انټرنیشنل کانفرنس وا او د پاکستان علماء کرام بیدار خلک دي 57 اسلامی ملکونو کې په کار خدا او چې موږ دا کالونو چت کړي او هڅه کړي ګرځیدلې چې زمونږ علماء کرام دا ډېر نران خلک دي د پاکستان ولې ځکه چې په انټرنیشنل یونین اف مسلم سکالرز کې چې کله پتو لګیدله په 57 ملکونو کې لومبه د پاکستان ریاست د پاکستان علماء کرام دي چې هغه راولګیدل او د دې فتوی توثیق پاول ځل باندې دی وګورو دا خو زما سره لپاره فخر او اعزاز دی فخر او اعزاز زما استاد لپاره دی ومنګ دا اعزاز راواغستو د خپل لاندې کو او بیا تاسو وکتل چابل ورځي یو بدبخت پکې او د فواد چودري په نوم باندې یو بدبخت لري پاکستان کې شته فواد چودري اگر دې پتوی یو مذاق وړاو کو
هغه فواد چودري سوي ویل دا مولیان جهاد کوي جهاد کوي کنه چې جهاد پرز دی اعلان یې وکړو وای کم مولا چې فلسطین ته جنگ لزی او جهاد لزی وای تاسو ما تسل د پاسپورت نقلونه راولېږئ زه به سلو کسانو له ویزې وکما او په خپلو پیسو باندې به زه غزې او فلسطین ته ولېږم او نران علما کرام پاسېږئ او تاسو د فلسطین ته لېږم او د خلکو ویل زنده باد ډبو ته چې کوم لایکونه ورکول دا ډبو دا بېدینه او دا ګوره صحیح خبره کړه اوس به د مولیانو پته ولګي دا یو کس ویل چې ما په هندوستان کې سل ګزه ټوپ والی که نه وی بل صادق ونی وی چې راځه هذا زراع و هذا میدان د ګزو دا میدان ته ټوپ حسب ناب کومه او ویل چې زه جهلم کې اوسېږم او جهلم تر پسې دا فوټو سټیټ راوړی نو عمار خان یاسر هغه راغی او جهلم ته او هغه چوک چې کوم دی شاندار چوک په جهلم کې نوم دی دا زه په ایویډنس په دلیل باندې خبره کومه چې که تاسو کوم څوک جذباتیان خبره کو چې زه ورله جواب ورکم بیا شاندار چوک کې راغې جامعه حنفیه په نوم مدرسه ده او په هغې کې د ماسخوتن منځو کو په دقه ورځ باندې کله چې دې صاحب دی چې فواد چودري اعلان وکړو چیلنج یې ورکړو مولیان یې چیلنج کړل نو عمار خان یاسر صاحب راغی مولانا صاحب او ویل لا یو راغی تاسو وګورئ نن په دې فیسبوک کې ویډیو شته او وی تا د سلو کسانو پاسپورټونو غوښتلي حساب یې کړل پلانې او سل پاسپورټونه راوړل او په شاندار چوک کې 2-3 غنټې انتظار فواد چودري ته وکړو هغه بغیرت وتښتېدو موبایل یې بند کړی بیا هغه د موبایل اندرسي وکړو چې زه ورشمه د سره خبره وکړو موږ راغلي یو دا پاسپورټونه والا او موږ غزې ته جهاد له ولېږه دا خو بیا ایمان دی د خلکو که نه دا ایمان دی بیا چیلنج ورکوم په اسانه فیسبوک راته بس لګېدلی دی وایي چې سوی مولیانو پسې غافه د سپو په شانې کتے بونگتے رہے او کاروا چلتا رہا والا خبر ده سپی غاپی کارون به تیریږي نو سل مولیان رال پاسپورټونه داغه مولیانو چا سره پاسپورټ ورنه الحمدلله که په دې ځکه د غزې د پاره د پاکستان فوج اعلان وکي نو چې د چا سره پاسپورټ دی هر عالم به ان شاء الله پس پیاول کې ولاړو تاسو به ان شاء الله ولاړی بدیږي زما یقین دی خدا سیکولر خلک چې دین هغه دا خو چې د مولیان خو بس د پټاخې د ډز نه ریږي او کوم مولا jihad لته لیدنو دا نه فواد چودري چیلنج وسم موږ ته پاتې دی د سل غواړي موږ بدل زر راوړو موږ بدل لاک پیش کو او تلار جوړه کې چې موږ هلته فلسطین جهاد لاړ شو دا یوازې د فیسبوک غپانه د سړی به وغاپي خوار شوي دا امت مسلمه په لومبي ځل رابېدار شوی د خوشحالېږي نه او بل دا چې زما استانې خو د جهاد مطالبه نه ده کړې چې ما ورته بځو ما ورته ته ویلي دي چې د جهاد دا کار دا د مسلم افواجو دی او د مسلم حکمرانانو دی یعنی شباز شریف نے مطالبه کړل دا سیمونیر نے مطالبه کړی دا د زرداری صاحب نے مطالبه کړی چې هغه په حکومت کې دي او په دې باندې فرض دی به کوي ګوره لکه دې ته ویلې دي تاسو حکمرانان یې یوازې مزه نه چې بس په کرسي باندې کینو مزه کوا او د جهاد موقع دا به اوس د دې کار دی کوي بدا کار دا به دی کوي یا دغه شان محمد بن سلمان دی او دغه سره په ترکی کې وردوان دی او یا د څومره چې زمونږ مسلمانانو حکمرانان دی هغه ته ویلي ما او ته نه دی ویلي او موږ غوسه یو او ګډي وړي وایو منګه په دې وجه باندې د دې خبرې باندې ځان پویول غواړي چې جهاد فتوا دا علماء کرامو د پاکستان اول نه د ورکړي دا هم ورکړي د دغه عرب علماو او د پاکستان علماو دا غي توثیق وکړو خدا قسمه خلک په میډیا باندې رال دا غي سره یو بل بدبخت د دې مروت قوم دا پښتون قوم دی پښتون چرتم به غیرت نشي کېدلی او بیا دا مروت قوم خډر غیرتی قوم دی خدا سي یو ناول په کې الله پیدا کړ شیر افضل په نوم باندې شیر افضل مروت هغه د دې پتوی داسې مذاق وړاو کو او ویل زه عجیب خبر ده چې دا خلک په کم ځای کې اوسېږي چې دې د ځمکې د پاسه اوسېږي او که د ځمکې نه لاندې اوسېږي هغه یو خبره کړې ده چې تقي عثماني په BMW ګاډي کې ګرځي او په مرسډیز کې ګرځي او د دې جهاد فتوا اعلان کړی دی د حق سو چې دا د جهاد اعلان کې لہذا تقي عثماني پوه شه منیب الرحمن پوه شه او جهاد یې پوه شه صاحب ستانه د جهاد مطالبه چانه ده کړې او ته جهاد کولای هم نشي او دا ستا کار هم نه دی دا د جنکو کار نه دا د الکانو کار د الکانو جنکې دا کار نشي کولی دا الکان کولی شي خدا اعتراض چېره دا د دې مولیانو سره ګاډي دي دا د اول BMG لري کي او مرسډیز لري کي دا موقع قسم پر رب زما د الله په ذات قسمي چې په دې موقع دا خبرې ماله خوند نه راکړي د چا سیاسي سړی نوم معلومه په دې باندې موږ مجبور شو لږ سوچ په کار دی شیر افضل مروت دی او یا فواد چودري دی او یا نور داسې سیکولر خلک دی لږ تپوس وکړه چې تقي عثماني څوک دی ته خو بلس چېرته یا امنه شوی او زیر شوی وی تقي عثماني صاحب په پاکستان کې د 12 اسلامي بینکونو هغه چیف ایگزیکټیو دی
هغه شری اډوایزر دی، داغه تنخواه په لکونو کې نه ده، داغه تنخواه په کروڑاو کې ده. یعنی دا خو هغه چاته وایي چې ستا سره مرسډیز ګاډی د کم ځای نه راغی، ستا سره بي ام ډبلیو د کم ځای نه راغله، چې غریب دی مدرسه کې استاد دی. یعنی پاکستان کې یا د پاکستان تھرو آؤٹ د ورلد ته خبر کوم، ټوله دنیا کې چې کله یو بینک د اسلامي بینکارۍ آغاز کوي، یو ځوان ابل ورځو پات چې تاسو به پیژنئ، نو څوک پروفیسر خورشید صاحب رحمت الله علیه رحمتا واسعه. یو پروفیسر خورشید ور پاکستان چې د ټوله دنیا اسلامي بینکونو چې کله به هغوی د یو برانچ اوپننګ کو، نو اول به هغوی درخواست پروفیسر خورشید صاحب ته کو چې ته زموږ سره ملګری شه، او په پاکستان کې به تقی عثماني ته درخواست کو چې ته زموږ مشري وکړه. د پاکستان کې څومره اسلامي بینکونه د هغې مشر تقی عثماني صاحب دی. دا اوس چې په دنیا کې دا د تکافل دا کم آواز دی که نه، دا تکافل، پاک قطر تکافل دی، پاک ترک تکافل دی، یا پاک حمایت تکافل دی، څومره چې تکافل د برانچونه دي، د دې شریعه اډوایزنګ یا مفتی منیب الرحمان کوي یا تقی عثماني کوي. دلته خو چې په تیمرګره کې یو ورکوټی افسرګۍ په بینک کې ولګي، لاک روپۍ تنخواه وي ورکوټی بینک، او بیا چې د یو بینک سړی مرکزي شریعه اډوایزري څه سوچ د عقل د پکې شته او که بوستي په دې عقلونو کې دننه به څومره تنخواه وي. وفاقي شرعي عدالت فیډرل شریعت کوډ د هغې چیف جسټس پاتې شوی دی. لکه ستا په دې ذهن کې دا څه پراته دی؟ حیران یم دې خلکو ته د عقل نه خلاص. وایي ملا ته ګوره په ګاډي کې د کوم ځای نه ګرځي. د پاکستان کې د ټولو زیاته تنخواه هغه د چیف جسټس وي. یو زمونږ دا فیډرل شریعت کوډ دی، یو دا بل سپریم کوډ دی. دا دوه ججان د پاکستان ټول مالدار ججاني، یو پکې تقی عثماني صاحب و، او ته دا غریب دا ګاډی د کوم ځای نه راغلی دی؟ دا څوک دی؟ زه حیران یم. لږ خپل عقل کلاوهل پکار. 3 کتابونه لیکلي، 3 دنیا میرے آگے، جهانی دیده، سفر در سفر. دا کتابونه لږ وګوره صاحب چې تا ته پته ولګي ټوله دنیا کې خلک هغه دعوت ورکوي. یو ځل نن د پروګرام په پاکستان کې دی، سبا په مراکش کې دی، بیا په امریکا کې دی، بیا په انګلند کې دی، په هفته کې 15 ملکونو ته ځي. هغه ته د سره غاډې سکه هغه جازم ځان لغستې شي، منیب الرحمان ځان لغاډې مغستې شي، جازم مغستې شي، تقی عثماني جهاز مغستې شي. او بیا هغه زما اوستا بشان دي انسانانو بشان ژوند تیرول غواړي. ومنګ نه وزګاری ګره دا غریب سړی دی او گاډي د کم زنه دی او دا مرسډیز گاډي دی او مرسډیز گاډي بس یو قیمت به سي یار، بي ام ډبلیو بس یو داغي قیمت بس. ما او ته دا شي نه ښکاری چې دا ډېر غټ سيزونه دي، دا دومره غټ سيزونه نه دي. دا خبرې ولیکو، دا دی شیر افضل تم دا پته را ده، د فواد چودري تم پته را ده، پاکستان د سیکولر خلکو تم پته را چې د دې خوس کیږي. خو بنیادی تر باندې دا فندډ خلک دی، دې ته د اسرائیل نه پیسې ملاويږي، دې ته ډیکټیشن ملاويږي. دا د پاکستان د عوام په ذهن کې شکوک شبهات اچول اصل کې غواړي. بنیادی خبره دا ده. نور دې ته پته چې دا مالدار دي، پیسې وسره ډېرې زیاتې دي، هیڅ مسله نشته دوی ته. او مفتی منیب الرحمان صاحب ته پته را کنه د پاکستان د رؤیت هلال کمیټې چیرمن د 100 کال نه پاتې و، دا ورکوټه سره ټول پاکستان چې اختر میاش کله ګوري یا د روزې میاش کله ګوري، نو دا منیب الرحمان ته به انتظار. د دنیا د پاکستان لوی افسر، لوی پروتوکول. خو ما تاسو وای نه خیر دی، یو سړی کې ایسی دی او دا غنم د لس گاډي مخکې او لس ته ورسته ډې ستم 15 مخکې 15 شاته. او چې دا مولا اوس چیرمن دی، نو دا دی ګوره په سیکل باندې ګرځي. ها دا په سیکل به ګرځي، دا به ګوره ډوډۍ هم نه خوري، چای به هم نسکي، گاډي هم نه ګرځي، خې جامې به هم نه اغوندي، ښه پیزار هم نه پوښوږي، واسکټ به هم نه اغوندي، بس دا به ذلیل او خوار به ګرځي. نو موږ اله بیا خوښ دی. زمونږ هغه مولا خوښي خبه کېږي ما چې هغه په هر واده کې هم 3 شپې کوي، په هر غم کې هم 3 ورځې ناستي، او په کوژدن کې هم 3 ورځې ناستي، او دا جی صاحب هرې خبرې ته ټیکو چې تا ټیک ویل او خاندي. هغه یو ځای نه یادوم، زمونږ یو استاد و دغه ځای مولیانو خبرې به کوله، داسې قسم مولیان مطلب علم ورسره نه و. د هغې به چې خندل ویل داسې به شروع کړل، د خوله به چینګه کړه، دې طرف ته به ټولو ته وخندل، بیا به یې دینې شروع کړله او داسې به راتاو شه هې به وکړو به خندل. چا ورته ویل چې ولې؟ چې دلته ملک صاحب ناست دی، دلته خان صاحب ناست دی، دلته وډیره ناست، چودري ناست دی، چې ټولو ته وخاندم چې څومره نه خفه نه شي. استاد څنګه مولیان خوښ دي چې یاره بازار ته پسته پسته وای کنه، او زما د مزاج خبرې کوي چې زه سوی مودار ته و چې دا ټیک دی، داسې خو نه کېږي. دا خو دین خرڅه مولیان به دا کار کوي کنه. زما څه مجبوري ده؟ ولې زما کوم مجبوري ده چې زه وایم چې زه به خامخا تا ته خاندم؟ ولې څه چل دی؟ په دې وجه موږ دا خبره هم کوو چې علما کرام تاسو د خلکو وظیفو ته لاس مه نیسئ، خپل روزګار هم ځان لکوئ. علماو له پکار دی خپل روزګار هم ځان لکوي، خپل جاب هم دې ځان لکوي. بالفرض په جومات کې امام دی، د خلکو وظیفو ته مه کښېنه، د خلکو سوال ته مه کښېنه. په جومات په خوا کې ځان له ورکوټه کې بینګې وکړه، ورکوټه دکان وکړه چې د کور چوله دی په دې پیسو باندې چلېږي چې څوک تا باندې بیا سترګې نه راوباسي. که دا اوس دې نه کېږي په پبلک سکول کې په 15,000 باندې ځان له ګزاره کوه، او د چا وظیفو ته مه کښېنه، نو بیا به تا ته څوک سترګې نه راوباسي. او د هغې سره سره
تعلم الله لاس پیدا کړی دي عمل مور کړی دي ځان روزګار شروع کا او د دین کار مو سره کوانو بیا که داسې حالات جوړ شونه سو کو داستر کې بچا باندې بیان راو بس لہذا دا سوالات د غزې د جهاد په باره کې دا غي سره سره یو خبره هغه دا کومه چې یو سوال دام دی چې دا علماء کرام په خپل جهاد لنزي او خلکو ته وایي چې تاسو جهاد دلال شئ دا یو سوال ډیر زیات دی چې مولوی صاحب او مفتی صاحب فتوا ورکوي نو جهاد لم دي دلال شي یره دې سوال ماته جواب معلوم دی خو تاسو برانه اوس خپه شئ چرته کوي ما تاسو نه یادو مخ څوک دا خبره کوي بیا به دا مولوی صاحب کدا سوالو کې زه خو نکام تړم نو چې نکاو تړم نو بیا بس کومه د ناوې کمرې ته بیا مولوی صاحب زی دا خبره منګم کولې شو منګ نه کو زموږ په دې خله کې دا د نبی له صلوات والسلام د منبر او د محراب سره آداب دي دم له خبره چې مفتی صاحب په تور کړ jihad لري دالال شي نو نکاح مفتی صاحب تل بیا به نه یو خاله مفتی صاحب ځکه نه خاون به خالزي دا مفتی صاحب د خزي او د خاون ته وي ستاسو لپاره دا نکاح او حلال شوله یو بل خاطر کې نه راکنه کنه خیر دی یا دویم دا چې کله یو بزنسمن راشي کنه او هغه بزنسمن مولوی صاحب ته وچره دا کار حلال دی او حرام دی نو ورته دا حلال دی نو دا تجارت بسوک مولوی صاحب کې نه دغه تاجر به اوس د حلال او حرام تمیز وکي کنه دا خو هغه ته وي ته څه کار وکا دا غي سره سره یو عالم دی داغه نه څوک ته پوس کې دا کار واجب دی او کدا فرض دی دا به جواب ورکي اوس عمل د کس کار دی چا چې دا تاسو کړی دی په دې وجبان یاد ساتئ چې کله مفتی صاحب دی عالم دی مفتی اعظم کله پتو لګولا چې jihad فرض دی نو په د باندې فرض دی پتا باندې فرض دی او داغه سره سره په دې مسلم حکمرانانو باندې فرض دی خو هغه پتو دا لګولې دا چې په مسلم حکمرانانو باندې په افواج باندې فرض دی خدا په ځان په زور راواړه ولا اخو ته نه دی ویلي کنه دا کوم دوه فتوی چې ما ویلې کنه یو د بین الاقوامي انټرنیشنل کانفرنس دا یو د پاکستان د نېشنل کانفرنس په دې دوانو کې ما ته وخای چې هغه په کې ته یاد کړې ما ته په کې یاد کړې نه وای کم خلک چې jihad کول شي هغه خلکو ته وایم کم چې افواج دي کم چې مسلمانانو حکمرانان دي ما ته خو نه یاد کړی موږ له قار راځي څه چللې معلومه کې د jihad څه زمنګ لګي من اسلام او دین نه پیژندلې بنیادی تور باندې یو عجیب غو سوال دی کنه منګم دا خبره کو چې jihad د ریاست کار دی انډیویډوالي بسوک jihad بنه کوي ټول خلک کوئی چاره بس د افواج پاکستان کار دی او د ټولي دنیا د افواجو کار دی لہذا انفرادی طور باندې بسوک مسلح جدوجہد نه کوي چې ترا پاسيږي او ترا پاسيږي او ترا پاسيږي jihad کې ټول عمر دا خبره من کو لګنه ټول عمر دا خبره من کو مولیان هم کوي عام خلک هم کوي چې دا کار د افواجو دی دا د هغه مجاهدینو دی چې کوم حکومت هغه اعلان کې ناونسه کی خو په دې وخت کې وس منګ وای چې نه مولیان د jihad لال شي دا کوم خبره دا پروسکنی خبر دی ټیکو که څنګه خبر دی ټیک دا اوس پوری خود دا خبره کوله چې دا jihad د افواجو کار دی نو نه مولوی سي بلال شي او دویمه خبره دا چې کوم مولا jihad نه لري زما استاد د علوم کې حبیب الله شهید د کوم ځای مولا نو سو jihad نه تل شهید شوی نه دی الحمدلله زمانی کا ز خپل نکرته خپل اب افغانستان کې الحمدلله شهید شوی دی الته پروت دی زما په خاندان کې زما تر ورځې شهید شوی دی الحمدلله هغه عالمو یعنی کم د توخه ما په دې کال کې پر 2025 کې چې دا څومره خلک په دې بمونو کې وال وتل او پاس دا څوک د ماته په کام سره وخایې کنه ځا دا کوړه خټک دا محتمم دا څوک مولا نو دا منیر شاکر مولا نو دا په دې کراچۍ کې دا کوم علما چې په درزنو په د سینکړو په تعداد کې وفات شو دا ولی مولیان نو سو دا څوک دي دا څوک شهیدان کیږي دا کوم خبره ده او دا بعضی خبره ده لوډ سپیکر او دا نه دغه کولم نه چې سړی پلان لاړو دا کوم خبره ده مولا نزي او زما یاد ساتي ګوره مسلمانانو ورونو زه د نبی له صلوات والسلام د وراثت حق ادا کوم دا خبره کومه چې کم سړی هغه د دین مخالفت کوي او د دین کله مخالفت نشي کولای ولی ځکه په دې پښتنو کې داسې غیرتيان خلک دی به نه پریږدي نو هغه بیا د دین مخالفت نشي کولای د مولا مخالفت شروع کوي دی پاړږي دا د مولا مخالفت بنیادی مخالفت د دین دی د قران دی د اسلام دی د عقیده دی د کعبه دی او د الله دی او د سنشي کولای کوي کو بیا وته نقصان رسیږي دا یو سوال دلته تیم ډیر کم دی او دا ډېر خبرې مالی کلی وي دو سوالات دغه جوابات به کوم که 15 منټه لیټ شنو خیر دی هغه دا یو چرا او دا یو ځوان په دې میډیا باندې دی جاوید احمد غامیدی صاحب ډېر خلک یوري دا نوجوانان ډېر زیات اوري چې هغه چاته بل تپوس کړی دی د پاکستان کې او یا په دې بین الاقوامي علماء کرامو چې دا کوم پتو لګول چې jihad فرض دی نو آیا په دې امت باندې jihad فرض دی ناغه ویل چې نه jihad فرض نه دی ولی
وضاحت کړی دی چې حج او جهاد په دې کې استطاعت شرط دی چې کله سړی جهاد کولی شي نو کوي حج سړی کولی شي نو کوي یعنی چا سره مال دی دا به حج کوي او که سړی بالفرض دومره طاقت شته چې دا د کافرو مقابله کولی شي نو الله به دا مقابله کوي ورنه دا به مقابله نه کوي او بیا ویلي دي چې که چېرته مسلمانانو طاقت زیاتو پاور زیاتو د کافر کم نو الله به بیا مسلمانان جهاد پرځي یو خبره دویم نمبر خبره دا ده چې که بالفرض د مسلمانانو طاقت زیات نه دی خود مرده بیلنس دی بیلنس او دومره دا چې د مسلمانانو طاقت دومره دی چې دا خپل دفاع کولی شي نو په دې دواړو صورتونو کې جهاد فرض دی خو دریم صورت یې ویلی دی چې کله مسلمانان کمزوري وي بیلنس اف پاور د هغې په منځ کې نه د دواړو فریقینو په منځ کې نو بیا جهاد فرض نه دی بلکې بیا به مسلمانان جهاد نه کوي یعنی بیلنس اف پاور په نوم باندې چې د طاقت مساوات او دوانه طاقتونه یو شان ال به جهاد پرځي لہذا په غزه کې هم مسلمانان په اقلیت کې دي او مسلمانان کم دي او ټول دنیا کې مسلمانان کمزوري دي لہذا جهاد نه پرځ دوه خبرې کوم یو خبره ده یو خبره پاږي کې دا ده چې موږ چې دا کم تاریخ وګورو د جنگ بدر نوالا بدر دی احد دی احزاب دی خیبر دی ذات الرقاده او دغه شان د مریسی دا د بن المستلق دا فتح مکه دا حنین دی طائف دی او تاس دی کم جهاد به ته وایم په یو جهاد کې د سندې شوی چې د مسلمانانو طاقت یو ګټ تراک بس ته مسلمانانو طاقت هغه د دشمن د طاقت سره یو شان دی ما تر تاریخ نه معلوم او که تاسو ته معلومات وایي دا څه قسمه چرته نه دی شوی چې په دې جنگونو کې د مسلمانانو او داغي د مده مقابل تعداد یو دی یا د مسلمانانو تعداد داغي نه زیات دی ما خبر پوهیږي تاسو نه پوهیږي د بدر نوالا د تبوک د غزا پورې 27 غزوات چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوم کړی دي په یو جنگ کې داسې نه شوی چې د مسلمانانو تعداد زیات دی او د کافرو کم دی او په دې سورۃ البقره کې دا آیت موجود ده انفروا خفافا وثقالا تاسو وزي جهاد د باندې فرض دی ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان داغه کمزور مسلمانانو سړو زنانو ماشومانو په باره کې جهاد ولې نه کوي او چې وی پکار کر ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها یا الله تعالی دې ظالم کلی نه منغو باسا دې په باره کې حکم قرآنی کریم کې موجود یو خبر خدا ده دویم نمبر خبر ادا کوي د دې سره غامیتی سه به کوي عام مسلمانان هم کوي چېر دا پهل خو حماس والا کړی دی د خبر پوهیږي کنه چې دا اغاز او حماس ولا یعنی دا د غزه او د فلسطین مسلمانانو جنگ کې پهل کړی دی نو دا خو د اسرائیل مقابله حمله نه ده کړې لہذا چې بدی کې دومره زور نو او دا ورته پته و چې منګه مقابله نشو کولای نو ولې بیا جنگ کوو 27 اکتوبر 2023 باندې حماس اٹیک کړو نو دا یو لیکو چې طاقت نه یو خبر باندې ځان پوهیږي د حماس سره طاقت وو زمو ته نه خبر 50,000 فایټرز او مجاهدین الحمدلله د حماس سره په غزه کې موجود دي 50,000 فایټرز داغي سره موجود دي او په دې 50,000 کې په الحال په غزه کې صرف 5,000 مجاهدین جنگي کې 45,000 پریزرو کې داغي سره موجود دي دومره خلک داغي سره الحمدلله شته دا کم چې 55,000 کم خلک شهیدان شوه دي دا زمونږ نه دا د اقوام متحده او دارنګي داغه ادارو کم چې زمونږ نه دي دا د يهوديانو ادارې دي براډکاسټینګ کارپوریشنز هغه چې بده کې په 55,000 کې ماشومان او زنانه په دې کې مړ دي په دې کې مجاهدین نه دي مړ دومره اره سونو په تعداد کې مړ الحمدلله طاقت شته یو خبره دیم نمبر خبره دار چې دا اٹیک حماس نه دی کړی اٹیک حماس نه دی کړی زه تاسو ته د یو سټیټسټکس وایم اسرائیل وجود تکل راغله دی 14 مئی 1948 لګتا ته پتی معلومات دي درستی 14 مئی 1948 کې اسرائیل راغله دی او په فلسطین کې هغه ته انګریزانو د دوسری جنگ عظیم نورستو د ریاست او د سټیټ حق ول ورکړی دی په 14 مئی 1948 باندې خو د دې 14 مئی 1948 نه مخکې په فلسطین کې د صحیح اعداد و شمار مطابق د اسرائیل آبادی څومره وه 5% یا 6% پسلو کې 15 کسان یا 6 کسان څوک 2% وي دومره اسرائیل پکې دومره لیکن یونایټډ نیشن ارګنایزیشن یو نو والا اور ولګیدل او هغه یو کار وکړو چې په یو ځای کې د 48 نوړاندې اسرائیل صرف او صرف 5 او 6% دي په 47 په دوران کې په دې 48 کې دومره خلک د دنیا د ګډ ګډ نه راوستل کم ځای نه راوستل
د راوستي دي د جرمني نه راوستي پکې د جرمني نه راغلي دي د هغې سره سره د یورپ نه راغلي دي او د هغې سره د روس نه یورپ روس او جرمني د دې ځای نه خلک راوستل آباد یې کړل او په ډېر تکلیف باندې صرف 33% یهودیان دي آباد کړل په فلسطین کې د 5% نه 33% ته ورسول او دا د دنیا د ګوټ ګوټ نه راغونډ کړل نو په 33% په مقابل کې 67% مسلمانان پاتې شول داسې و نه دلته میجارټي د مسلمانانو 5% خو راغونډ یې کړل نو تقسیم کې څنګه پکار بل پرس که په دې باندې تقسیم کولې په دې ظلم باندې نو پکار خدا و چې 33% اسرائیل ور کړی او 67 چاله ور کړی مسلمانانو لا خو هغوی څه کار وکړو په دې فلسطین کې 45% مسلمانانو له ور کړله او 55% اسرائیل له ور کړله دا هم څه خبره ده شرم نه دی پکار دوی له یعنی د چا چې 33% رقبه وه هغوی له ور کړله 55% او د چا چې 67% رقبه وه هغوی له ور کړله 45% او 5% په ابتدا کې دغه خو پرېږده وه اوس راځو ګورو چې په هغه زمانه کې کله چې په 48 کې د اسرائیل ریاست وجود راغی د هغوی تعداد 55% اوس څو دي چا ته پته شته څو کسان دي 85% قبضه د هغوی د په هغه ځای کې 85% ځمکه باندې د اسرائیل قبضه ده دا ځمکه وله چا په وقف وله چا ورکړله صدقه وله چا ورکړله خیرات وله چا ورکړو دا چېرته و دا ځمکه او نن مسلمان کینی فیسبوک ته دا ډزې کوي وایي دا ظلم غزې والا کړی دی زه ستا په کور باندې حمله کومه ستا د کور نه ښځې بچي مور و پلار وباسم او په دې کور باندې زه قبضه کوم او ته بیا پرې ټوپک باندې زما تندی مه ولن زه به تا ته بیج ته غیرتي دا کومه خبره ده د 5% نه د هغه قبضه 85% ته ورسېدله 85% ته موږ وایي ظلم غزې والا کوي دا فلسطین والا کوي دا هغوی ظلم کړی دی او د هغې سره سره بله خبره واوره دا چې کوم د دې فلسطین مغربي حصه ده په دې کې 4 لاک او 45 لاک تقریبا دا یهودیان آباد دي 85% په دې باندې قبضه ده غزه چې کوم دی غزه 50% باندې چې غزه مستقل د مسلمانانو د حماس ځمکه وه 50% چې کوم د هغې سره په سټي کوم د ښار دی په هغه د اسرائیل قبضه نه لګېدله په دې کې په 1% ځای باندې قبضه نه وه 50% ځمکې ترې واخیستله په غزه کې او کوم چې ګولان کوم د هغې غرونو دي ګولان په 1981 کې چې کله په غزه باندې او په ګولان دا دواړه ځایونه چې دا بین الاقوامي طور باندې د دوی په حصه کې نه وو او دوی راولګېدل او په هغې باندې 50% او 60% هغوی قبضه ولګوله دا خو پرېږده بله خبره ده کومه د اقوام متحده د قوانینو مطابق درته کوم چې تعلیم یافته خلک د هغوی ته وایم کله چې تقسیم وشو چې په دې ځای کې به اسرائیلي او په دې ځای کې به د فلسطین د مسلماناني نو دلته چې کوم دا بیت المقدس دی چې دې ته یروشلم وایي یروشلم نو په دې کې دا خبره وه چې دا د مسلمانانو دپاره مقدس دی د یهودو دپاره مقدس دی د عیسایانو دپاره مقدس دی لہذا په دې باندې به د چا هم تسلط نه وي بلکې دې ته انټرنیشنل سټي ویلی شوله بین الاقوامي ښار دی دا په دې د اسرائیل به هم تسلط نه وي په دې به د مسلمان هم نه وي په دې به د عیسایانو هم نه وي خو تا وکتل چې ټرمپ هغه تاریخ چې کوم دی نو دا 2020 دی غالبا او 2020 28 جنوري 2020 28 جنوري 2020 کله چې د ټرمپ تیره زمانه وه نو هغوی دلته کې یو ډیل آف د سنچري په نوم باندې هغوی یو کار کړی دی ډیل آف د سنچري په نوم باندې دا ډیل آف د سنچري اصل کې د اسرائیل د فلسطین د امن د منصوبین مې ورکړی و اسرائیل فلسطین امن منصوبه په د ډیل آف د سنچري کې هغوی داسې کار وکړو چې دوی یو کار وکړو هغه کار دا و چې د اسرائیلو چې کوم دارالخلافه ده چې دا په تلبیب کې وه تلبیب کوم چې د اسرائیل دارالحکومت دی هغوی راولګېدلو او دغه دارالخلافه راوړله او دا یروشلم ته راوړله بین الاقوامي طور باندې په دې پابندي ده چې په یروشلم کې به اسرائیل او دارنګې عیسایان هېڅوک به دلته کې ځان له به دارالخلافه نه قایمې دلته چا قایم کړه اسرائیل او د هغې نه وروستو بیا داسې کار وشو چې د نتنیاهو او دا د دې ډونالډ ټرمپ د دې شریکه منصوبه چې اوس دا کوم ابراهیم اکارډز ورته ویلی کېږي ابراهیم اکارډز ابراهیمي معاهده د ابراهیم علیه السلام نوم یې وله ورکړی دی او موږ د فلسطین او د اسرائیل امن غواړو څه کار یې وکړو هغوی راولګېدل او نتنیاهو یو څو کاله وړاندې یو اتې ورځو کې خبره کړې وه تاسو به یادي ویې ویل چې په دې ابراهیمي یا ابراهام اکارډز کې چې دا کوم د دې معاهده روانه ده نو هغوی ویلو چې په دې فلسطین کې چې په دې یروشلم کې د اسرائیلو دارالخلافه کله جوړه شوله نو څلور ملکونه راولګېدل په دې ابراهیم اکارډ کې امارات سودان بحرین مراکش او دی راولګېدل او د دې
باقاعده توثیق وکړ اسرائیل تسلیم کو. بیا نتنیاهو یو خبره وکړه سی ویلو در 27 اکتوبر نه مخکې خبره کومه ویل اوس به یو ملک را لګي موږ به تسلیمي. دا نتنیاهو ان ریکارډ خبره کړې و ویل یو ملک به موږ تسلیم کی چې کله هغه موږ تسلیم کړو بیا به د مسلمانانو یو دارنګ یو قطار به لګیدل اسرائیل به تسلیمي. څوک یادول؟ سعودي یادو سعودي عرب ویل سعودي عرب دی بیا به پاکستان دی او بیا 57 ملکونو کې 4 راغلي 53 پاتې دي. نو دا ابراهام اکاټ چې کوم دی په دې کې ویل دا 53 اسلامي ملکونه به اسرائیل تسلیم کې داغي ناجایز دا تسلط او ویل څه کار وکاو دا یروشلم او دا غزه او دا ټول زګونه دا بردي اسرائیل په قبضه کې برازي. په دې وجه باندې حماس ولا ویلو چې منګه په دې 2 کله کې دنه کرشکې او ختمي. نو موږ د څه کار کوو چې دا منسوبونه د خاورو سره ملاوو او د حماس 13 ځوانان را پاسېدل او په 27 اکتوبر 2023 باندې هغه پهل وکړو. په دې وجه باندې چې د بیت المقدس د تحفظ سوال دی د امت مسلمه د تحفظ سوال دی د 57 اسلامي ملکونو د هغوی قرض د حماس مجاهدینو ادا کو او هغوی لاړل په هغې ځای باندې حمله وکړله او په پیراشوټ باندې د هغوی ښارونو ته ورننوتل او دا منصوبه وله ناکام کړله. په کار دا و چې شپه ورځ ما ورته د حماس مجاهدینو دعاګانې کولې دعاګانې چې شکر دی د ټول امت مسلمه مقدمه هغوی لړاو کړله او دا د نتنیاهو د ډونالډ ټرمپ ډیل اف د سنچري او د هغې سره ابراهام اکاټ چې کوم غټې غټې منصوبې وي د امت مسلمه خلاف و هغې ناکام کړ د خاورو سره یې میلاو کړلې. زم چې د حماس د مجاهدینو خپې منخپل کړی وي. بله ورځ د عراق آرمي ده داسې آرمي شته د عراق ویډیو ما کتلې ده. نو عراق آرمي والا لا دغه ورغلي ده چې د فلسطینیان د غزې نه هجرت کوي هغې ته روان دي او چې کله ویني د هغوی خپو باندې پیزار نشته دی یاره قسم دی سړی ورته حیران شي هغه عراقیان آرمي راشي او دغه فلسطینیانو خپو ته ورښکته شي خپې وله خپل کې وي په دې دغه باندې د خپیال به پاپۍ راغلي دي هغه پوجان د هغې مجاهدینو خپې ښکلوي. دا مجاهدین دي دا هم پوجان دي ځکه وایي دا ډېر اعلی خلک د ټول امت مقدمې لړاو کړله. خو زما اوس اعتراض په حماس والا باندې دی. دا OIC څه ته ویلی کېږي؟ OIC دا د 57 اسلامي ملکونو دا ته پته ده دا سپتمبر 1969 سپتمبر 1969 په 1969 کې چې کله په بیت المقدس باندې حمله وشوله په اګست کې نو د ټولې دنیا 50 اسلامي ملکونه را پاسېدل ویل د بیت المقدس د حفاظت دپاره یو تنظیم جوړو چې موږ به بیت المقدس به د یهودیانو د تسلط نه آزادو او ویل د دې هیډ آفیس به په القدس کې موږ جوړو. خو په الحال چول کې القدس کې اسرائیل دي نو په جده کې ځان له آفیس جوړ کول په جده کې به زمونږ اوس ایمرجنسي آفیس او بیا په القدس کې موږ آفیس کولاو او د دې بیت المقدس حفاظت وکړو. 1969 نه راوالي حسابوي 3125 کال شو 56 سال په 56 سال کې د جدې نه دفتر القدس ته نه وړو. دا OIC دا 56 سال کې په جده کې یو دفتر دی او دا 50 اسلامي ملکونه چکر لال تلال شي جی د اسلامي سربراهي کانفرنس یو پروګرام دی او TAD او ته ملاو شي او الته خلک تقاریرو کې په میډیا نشر شي یره پلاني وزیر اعظم ډېر ټیټ خبره وکړه او پلاني صدر ډېر ټیټ خبره پکې وکړه. ټیټ خبره څه ته وایي؟ شپږ 50 کاله مشول خپل آفیس هم د جدین القدس ته ونه وړو او هغه 56 کال چې وشولو زمونږ د څومره محنتو اسرائیل په خاورو کې میلاو کو 4 ملکونه اسلامي راولګېدل او هغه کوئی تسلیم یې کو. په دې وجه باندې عزتمندو 2-3 سوالات نور مو ټایم ختم دی په اخر کې یو خبره کوم هغه دا ده د اسرائیل د مصنوعاتو بایکاټ خبره پکې شوی وه او په هغې باندې موږ تفصیلي خبره کړله. په دې وخت کې موږ د غزې د مسلمان سره څنګه حمایت کولی شو؟ 2 میدان دي. یو میدان دا دی یو میدان چې موږ د هغې د مصنوعاتو بایکاټ وکړو. دا د شمار ما لیکلی دی خو ډېر ناوخته دی صرف یو پکې وایم دا یو رپورټ ما لیکلی د ځان سره په دې کې دا دی چې د اوسه پورې د هغوی څومره تاوان کېږي. اسرائیل چې کوم دی اسرائیل د هغې یو منټ صبر وکړئ یو منټ اسرائیل چې کوم یومیه خرچه ده نو د رپورټ مطابق دا یومیه خرچه د 2023 لږ صبر 2023 کې چې کله هغوی څومره خرچه په جنگ باندې کړله ابتدا کې 27 اکتوبر کې نو د هغې نه جوړېږي 246 میلیون امریکن ډالر 246 میلیون ډالر چې د هغې نه د پاکستان په حساب جوړېږي 68 ارب 97 کروڑ 59 لاکھ 40 هزار روپۍ دا د یو ورځ د جنگ خرچه ده د هغوی 68 ارب 97 کروڑ یعنی دا یو قسم 69 ارب روپۍ د هغوی د یو ورځ د جنگ خرچه ده. دا د اسرائیل د جنگ باندې د هغوی پیسې لګي. بیا د جنوري 2025 پورې دا اوس 2 میاشتې مخکې هغوی څومره خرچه کړله 42 بلین ډالر په یو بلین کې 1 ارب روپۍ راځي 42 بلین ډالر او 42 بلین ډالر د دې نه جوړېږي تقریبا
دا د دې نه جوړیږي یومیه خرچه چې کوم ایوریج راایستلی دی 83.8 میلیون، یعنی د 27 اکتوبر نه والا 2023 نه د جنوري 2023 پورې د یو ورځې خرچه 83.8 بلین ده، میلیون ډالر ده. د هغې نه پاکستان په حساب څومره روپۍ جوړیږي؟ 17 ارب 86 کروڑ او 40 लाख روپۍ. 17 ارب روپۍ د 27 اکتوبر 2023 نه د جنوري 2025 پورې د یو ورځې خرچه د هغوی 17 ارب روپۍ ده. د اوسه پورې څومره نقصان شوی دی؟ د اوسه پورې چې د هغوی نقصان شوی دی د دې 2025 د کار نه د دسمبر 2024 پورې په دې څو میاشتو کې د دې دا تقریبا شوی ده 18 کرب او 91 ارب او 96 کروڑ پاکستانی روپۍ. 18 کرب 91 ارب روپۍ دا د هغوی په جنګ باندې خرچه شوې ده. دا پیسې ول څوک ورکوي؟ دا علماو ته په دې مصنوعاتو باندې ورکوو. البته یو خبره ده، جنګ له وسې نشو تللی، خیره که 15 منټه زیات ولګي خبر کېږي ما دا خبر به سر ته رسوم بیا رانه پاتې کېږي. هغه دا ده چې دلته موږ وایو چاره موږ خو د کیکونه پرېږدوه یا کولډ ډرنکس پرېږدوه او یا پیپسي پرېږدوه، په دې باندې به څه وشي؟ نو صاحب دا تا ته نه و چې ته کیک مه خوره او پیپسي مسکه، دا وایي د ټول وطن ته و چې تاسو یې مه راوړئ د پاکستان ته، او دانګې د تاجرانو ته وایي تاسو یې مه خرڅوئ. داسې نه و چې تیوالو بې ضایع کا، مطلب دا تیم مه استعمالوه، دکاندار دې هم نه راوړي، فیکټري دې هم نه راوړي، مؤسسه هم دې نه راوړي، او ټول دنیا په 57 ملکونو اسلامي ملکونو دې بایکاټ وکړي. نو هلته موږ څه وکړو؟ معیشت به په ځای باندې ودرو. یو خبره دا ده، په دې پوهېږې په خبره باندې. دویم نمبر خبره دا ده، موږ چې د هغوی څخه حمایت کولی شو په میډیا، په دې موبایل باندې کولی شو. دا که موبایل چې ما ورته کومې امبیان لګو که نه، په دې موږ د هغوی حمایت کولی شو. روزانه دا کولی شو الحمدلله، که دا 300-400 کسان تاسو دلته ناست یئ، که تاسو روزانه یو پوسټ د خپل موبایل نه دا د اسرائیل په مخالفت کې او دا د غزې او د فلسطین په حمایت کې یو پوسټ کوئ، دا ستاسو جهاد دی. یو پوسټ کولی شئ که نه شئ کولی؟ کم کسان به کوي انشاءالله شت کې الحمدلله ماشاءالله ټول تیار یو پوسټ. جګړې مه کوئ تاسو، خو د خلکو ذهن په دې باندې جوړ کړئ. دا کمې خبرې چې زه کوم دا د خلکو ته ورسوي. یو دویم نمبر دا ده، که چېرته یو ځای کې خلک راوځي په روډ په غاړه، اجابات په غاړه راوځي، په تیمرګرې کې راوځي، په کراچۍ کې، اسلام آباد کې، نو چې هغه ځای کې بلپرس چېرته خلک وځي نو ته اوس ودرېږه، دا کار ستاسو ټیک دی، یا اوس لاړ شه، یا اوس لاړ شه هلته زه سره ځم. کلته نشي تللی وایي دا کار دې ټیک دی، د اسرائیل په مخالفت کې دی، خو ته مخالفت مه کوه. په دې وجه باندې الحمدلله تاسو وکتل په کراچۍ کې 13 ورځ باندې مولانا فضل الرحمن صاحب یو مارچ وکړو او حافظ نعیم الرحمن صاحب یو مارچ کړی دی. د هغې سره بیا په دې لاهور کې د امریکن امبیسۍ خلاف یو مارچ وشو. اوس په دې 20 اپریل باندې سبا نه بل سبا په اسلام آباد کې د امریکې د امبیسۍ خلاف، دا ګوره یوازې د یو سیاسي تنظیم ګوره دا کار نه دی، ګوره دا یوازې د مذهبي تنظیمونو کار د ټول پاکستان نه هغه مطالبه حافظ نعیم الرحمن صاحب د پاکستان مذهبي رهنماګانو کړې ده چې ټول د پاکستان نر او ښځې ماشوم او غټ به راشئ اسلام آباد ته، او تاسو د دې امریکایانو د امبیسۍ مخې ته موږ خپل احتجاج بریکاټ کوو. د پاکستان عوام دا د اسرائیل خلاف دي او دا د فلسطین په حمایت کې دي. انشاءالله تعالی د مارچ له به ټول به موږ ځو، او دا د ملګرو ته د انتظام هم کړی دی. انشاءالله بهر به دي باقي د نومونه به لیکي. یو دا ملګري به فنډینګ کوي د دې دپاره، د دې جنګ دپاره موږ ویلو جهاد دپاره به فنډینګ کوو، د زړه د خلاص په دې کې تاسو تعاون هم وکئ، او د هغې سره دا ملګري به نومونه لیکي. که په خپله باندې تلی شئ، که مشران یې کالکان یئ په خپله باندې لاړ شئ، که په خپله نه شئ تلی نو کم از کم د یو کس بیا تاسو 3000 روپۍ دي، که 4000 دي، یو کس کرایه ورکئ چې په یو کثیر تعداد باندې خلک هلته لاړ شي. یوازې د اسلام آباد مارچ نه، په کوم ځای کې چې خلک راوځي، که دا بازار دی، که دا چوک دی، که دا چوراهه ده، که دا فیسبوک دی، که دا څه شی دی، خپل احتجاج به ریکارډ کړو. موږ به په دې باندې څه وکړو، نو سبا یا کولی شو یا به نشو کولی، خپل وس به وکړو. هغه داود علیه السلام په کال باندې چې کله الله تعالی ویل تاسو د میانو ښکار مه کوئ، میانو ښکار مه کوئ، نو هغه څه خلکو د میانو ښکار نه کوو او نورو خلکو ته به ویل دا مه کوئ. نو چا ورته چې تاسو به څه وکئ؟ ویل اسم نشو کولی، خو معذرتا الی ربنا، خپل رب ته خپل عذر پیش کوو. بس چې موږ دا کولی شو، بیان مې کولی شو، جلسه مې کولی شو، مال مې لګولی شو، او که زمونږ دا پیسې چا ضایع کړلې چېرته، زمونږ دا جدوجهد چا ضایع کو، نو زما او ستا ذمواري ادا شوله، او دا تپوس به د هغه نه الله تعالی د قیامت په میدان باندې کوي. ټیم یې نن ډېر واغستو، معذرت کومه ځکه چې ډېر ټیم نه پکار، ملګري راغلي په دې نیت باندې چې په ټیم به کېږي، خو غالبا نن مې 12 منټه زیات واغستل. د هغه بنیادي وجه دا و چې دا موضوع ما ته هم ښکارېدله. الله دې موږ له د عمل توفیق راکړي، او الله دې زموږ په دې اواز کې څه نه څه زور واچوي چې د غزې او د فلسطین د مسلمانانو حمایت په دې کې وشي. الله دې ما او تاسو د عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.